چې اسې رنګ د جمعیت لټون پکار دی اسې رنګ د جمعیت لټون پکار دی او د پښتو د زلفو لا خورون پکار دی او په سبا سبا دا دومره زمین کړم په سبا سبا دا دومره زمین کړم اوس په هر سبا مستا پرون پکار دی او شعر مې درد کې ډېر خوښ دی چې اخیري سلګۍ وه پاتې چې ته راغلې اخیري سلګۍ وه پاتې چې ته راغلې دا جل ستا ځای بېرته ستون پکار دی او شعرونه نور هم ورکې ورانه هېرېږي خو اخیري یې شوګیري د خپل زنګون د پاسه خوند کا خو د خوب دپاره ستا زنګون پکار دی او اخیري شعر بابا داسې یی چې اسویلای د یار د نوم نه پس ونه کړي اسویلای د یار د نوم نه پس ونه کړي حمزه ستا دپاره بند زبون پکار دی حمزه بابا باندې ګډاری په هر قسم شي خو ماته چا ووایي چې حمزه بابا په هر الیار باندې شاعري کړې ده دغه دغه راته وکړه ما ورته ویما چې دومره خو نور نه پوهېږم خو دومره پوهېږم زه سپوږمۍ ته کله ګورم نو ډېرې پلوشې کا او حمزه بابا داسې ولکه سپوږمۍ پلوشې یې ډېرې کړي په هر پلو باندې خورې شوي دي او د هر چا پارې شاعري کړې ده سپرلي کې شوه خفا چې په تلو تلو کې د کتو ده سپرلي کې شوه خفا چې په تلو تلو کې د کتو ده او بېواکه په شا بېرته را کتو کې د کتو ده او د حیا نه سترګې ښکته د سالو پیسکای په خوله کې او ځوړن سر د ځمکې کرېدو کې د کتو ده او بل شعر دی په چې پرې وږي نظرونه دي یرخوانه ده حیرانه پرې وږي نظرونه دي یرخوانه ده حیرانه او دا ښکلې مېلمنه په کوربنو کې د کتو ده او بل شعر دی په چې څه ښکلی غیرت دی چې په مخه زما راشي څه ښکلی غیرت دی چې په مخه زما راشي د لارې نه په ډډه تېرېدو کې د کتو ده او زما ګستاخ نظر نوره ښکلا پکې پیدا کړه زما ګستاخ نظر څومره ښکلا پکې پیدا کړه برېښنا یا د ښایست په اننګو کې د کتو ده او دا اخري شعر مې چې اورېدلی او تاسو پوهېږئ نو پرېږدم زما له 2 شپې خوب نه راته چې حمزه منم چې اوسن په ځوانۍ کې د کتو دی حمزه منم چې اوسن په ځوانۍ کې د کتو دی ځواني مه پسې هم په زړېدو کې د کتو ده والسلام